السلام علیکم کتن کو مراد علی خان یما کتن کو تاسو په سوشل میډیا باندې یو ویډیو وکټلې چې پاغه کې یو صحافي چې هغه موبایل راغستې او رواني په یو ایگزام حال باندې چاپ لګي او بیا ځي پاغه کې د کنټرولر زوی چې کم دی لاغه لپاره خاص طور باندې شری ارینجمنٹ شوی لاغه لپاره یو خاص ځای چې منعقد شوی او سره بیا یو هیلپر هم ناسي او بیا دومره غټ خبر چې دی هغه یو صحافي مخې ته راوړي د خلکو مخې ته راوړي او چې کوم متعلقه حکام دی یا چې کومې ذمہواري اداري دي هغه مخې ته راوړي دغه صحافي نه ستاسو سره مخامخ کو چې دته دغه معلومات څنګه میلاو شو دا څنګه لاړو د پسته طریقه باندې چې دی دغه ځای معلوم کو دغه رپورټینګ یو کو دا وخت در سره شیخ فیصل افغاني صاحب موجود دی چې د ملکن ډیویژن یو ستر صحافي دی ډیر مننه د وخت را کول مننه مراد علي خان حضرت څنګه له تاسو ښه فیصل صاحب ویډیوګان خو ډیر زیات وایرل شو په سوشل میډیا باندې او ډیر خلکو چې دی خصن د ملکن ډیویژن خلکو هغه تاسو اپریشیټ کړی وای خصن دغه طالب علمان اوس د کوونکو هغه چې دی په تاسو ویاړ کو اوس په کې مې سې انکوایر روانه راغ معلومات بر اسرم را کوي او دا وخت هم ټول د کوونکو چې دی هغه په احتجاج دي نو آیا دغه معلومات تاسو څنګه میلاو شو او دا سب دغه معلومات او کبدي کې نور هم سکه کړ خلکو او تاسو څنګه دغه فیصله وکړو په دغه حال باندې نه مراد به دا سید چې د هر صحابي په مختلف ځګونو کې خپل سورسي او زما د سورس چې نو دا ماته اطلاع و چې یاره داسې یو درې ماشومان دي چې هغه په خصوصي توګه باندې د هغې لپاره انتظامات شوي دي او هغې امتحان ورکوي د درې واړو کسانو چې کله ما د هغې کمپیریزن وکړو نو په هغې کې د ټولو نه لوی سړی چې نو هغه دا د کنټرولر صاحب زوی و مطلب دا چې لکه دا چې کوم انتظامات د دې کنټرولر زوی لپاره شي وندي سره نورم دوه نور ماشومانو لپاره هم دا انتظام شي او په سیم ټایم باندې دا چې کوم په درې مختلف ځګونو کې دا پیپر روان وي نو ما په کې د ټولو نه غټ چې څوک نو دا غي انتخاب وکړو او دا غي په رزلاړم دا اپریشن چې کله مونږه وکړو نو دا غي نفس بیا مونږ خپل ستوري جوړوله په هغه کې چې کوم نه مونږه دا ویډیو جوړول پاغه کې ټایم ولګید په دې دوران کې زمو سره ډېر زیاتې رابطې هم شوې وي هر قسم مختلف زګونو نه رابطې خلکو رابطې د دې خبر زما نه کول خبر د رکاوالو د پاره چون کې د صحافي د ټول نه لوی کریډیبিলিটি چې دغه دغه ساک دی او دغه د خبر هغه نویت دی نو چون کې دا خبر ما تر اغله و نو بیا زما د فرهې قسم دا ممکن نه و چې دا خبر ما سټاف کړی وي ګوچ ډیر زیات د دمکی امیز سیزونه ما تر اغلی و خو بس خبر ما تر اغله و ما نه شروع کوله خبر مونږ ریلیز کو دا غینه پس پاغه باندې یو ډیر ښه کار شو چې پروینشل ګورنمنت ایجوکیشن منیسټر صاحب هغه ټولو طرفونو زما سره رابطې مو شولې پاغه باندې اکشن مو شو او څه قانوني تقاضي چې دین هغه پاغه په هغه کې څه پوره کړي او څه دا غینه پس اوس هم پکې انکوایریز روانې دي بلکې پاغه انکوایریز کې خو څه کمی روانې دي نو دونه سيزونه مخې ته راغله چې دغه خبر به ډیر وړو کې ښکاری نور دونه بلندر تراغله دونه سيزونه شروع دي پاغه کې چې ایجوکیشن سیستم چې دینو پاغه باندې یو لوی لوی چې کم دینو دا یو داغ دی او په کار دی چې پروینشل ګورنمنت اوس پاغه باندې مزید چې کم دینو اکشن شي تاسو چې کم دغه انکشافات خبره کوي چې هغه نور د سیم انکشافات چې هغه مخه تر وړو دا سیم دغه بورډو کنه دې کې دا نور چې کم خوشا بورډو نه دی مطلب سواد بورډ شو نور بورډو نه دغه کې س سیزونه خو دغه لپاره سره پم په دغه بورډ کې دي چې را دغه دغه دی خو ورال چې موږ ګورو نو لکه دا یو روټین روان دی چې لکه په هر امتحان کې د هر بورډو تقریبا داسې نشو ویلې چې 100% خود ته تقریبا په هر بورډ کې هم داسې قسم انتظامات په ماضی کې تر ټولو خلکو دغه سیکریسي سره چې کوم نږدې تړلې خلک ته هغه کنټرولر صاحب دی دین علاوه د چیرمین صاحب بچو چې امتحان ورکړی کده سیکریټري صاحب بچی امتحان ورکړی دی په ماضی کې دغه ټولو لپاره هم داسې چې کوم نو خصوصي انتظامات شوي دي او مونږ ډیر داسې کتلې دي چې یاره بورډ چا دریم پوزیشن اغستې ده په بورډ کې چا دریم پوزیشن اغستې ده نو هغه بیا د ایټا ټیسټ پیل کوي بیا نشي پاس کولای ځکه چې هغه په خپل قابلیت باندې نه راغلی درته وایي چې کوم دغه د کنټرولر زوی په هغه تاسو وسوم وایي چې انکوایر روانې تاسو چې کله بیا دغه نیوز شو دا فالو کوو روس تاسو ته نور څه معلومات حاصل شو آیا دی چې دو په کم سکول کې داغه نه پس دا آیا مایګریشن کړه او کنه کړه او نور څه د شهالي ځلې یا قانوني چې کوم تقاضي وي هغه پوره کړی دا دغه خو سپیسیفیکلی کې لکه صرف دغه امتحان نه هدف ورو چون کې انفارمیشن او پاغه باندې خدای نه پس پکې بیا ډیر څه نه داسې رااله چې ردی خو
چې دا سونه امتحان ورکونو دا بالکل په هوا کې روانو د بورډ د انکوائری مطابق چې یره د په سکول کې چې ایڈمیشن هم د شوې دی د داخل خارج هم شوې دی نو دا د دې وقوې نه پس شوې دی د دې ټیم پورې دی دغلته په دغه کم سکول په نوم باندې چې د امتحان ورکو نو دا په دې سکول کې داخل هم نه او نورم سیزونه چې کوم دی نو روان دي داسې ډېر زیات بلکې د دې هدف پورې چې دا وروسته امتحان هم کم وشو د عام وړو دپاره په هغې کې د نقل رجحان دا و چې په کلاس رومس کې په امتحاني سنټر کې هلکانو ویډیوګانې جوړولې د خپلو پیپرو او د نورو وړو هغه ویډیوګانې ټولو خلکو مونږ ته را واټسایپ کړې او هغه سیزونه ټول زموږ سره اوس هم موجود دي په ریکارډ باندې او مختلف انکوایریز کې چې کوم بیا د انکوایری روانې وه زما سره څونه رابطې شوې دي نو هغه هغې ته مونږ پرووایډ کړي هم دي ورکړې هم دي چې یاره باقي امتحان هم داسې شوی دی د هغې نه پس چې کله دا نیوز راغلو تاسو څنګه وی چې یاره متعلقه چې کوم اداري دي هغې کاروایي هم وکړه څه ګڼئ دغه ماشوم چې هغه د 15 کالو لپاره ټرینمنټ کړی شوی هم دی نو آیا د دې چې کوم نور ذمهوار خلک وو یا دغه سپرډنټ وو نو آیا هغې ته هم هغه شانته کې سزاګانې ملاو شوي دي که نه ملاوی کی بتا سو دسو می اول خدا دا دا خبره چې کم دنه دا بی بنیاد د چې دا ماشوم د 15 کالو د پاره استلې شوی دی دا د 15 کالو د پاره نه دا 15 چانسونو د پاره استې شوی اٹ مینز دو کالا دو کالو د پاره دی او دا د بورډ یو نارمل لکه روټین دا داسې نه چې دا خصوصي لکه د کنټرولر سره د زوی سره دا چلو شو دا پر روټین کې په هر امتحان کې په هر بورډ کې پرسونو ماشومان پاغی باندې یو ایف ایم کې سونه جوړیږي او دا غ ټول خلک چې کم نه نو د 15 چانسونو د پاره د سلورو د پاره دا غ ټول خلک لري کیږي لکه دا د سره سناشنا کار نه دی شوی بلکې زبر د تداوم چې په زمونږ په چکدره کې یو ګورنمنت سکول چې کله دا کنټرولر سیو اسیسټنٹ کنټرولر او پاغه وخت کې د په یو سکول باندې د ایز انسپکټر چې کوم نه د ډیوټي کړي وا او په یو سکول کې په یو حال کې 45 ماشومان باندې یو ایف ایم کې سونه جوړ کړیو نو چې کوم سړی په خپل باندې په یو ځای کې ډیوټي کوي په نورو پردو ماشومانو په یو حال کې 45 یو ایف ایم کیسونه جوړي نو که دغه په ځوی باندې جوړ شو نو دا سره لویه خبره نه ده لکه دا په روټین دی بیا آیا په کار خو دا ده چې څونه ماشومانو وین یو ایف ایم کیسونه جوړیږي هغه ټولو سره هغه سلوک وشي چې که فرض کده ته ریلیف ملاویږي نو ورته به شکه دې ملاو شي او که دته نه ملاویږي نو هغه نورو خلکو ته نه ملاویږي دته ملاویږي نو دغه ته به انصاف نه بیا په کار خدای چې ټول ماشومان چې بچا باندې یو ایف ایم کې سونه دي نو صرف سپیسیفیکلی د دې ماشوم خبره مونږ نه کو چې دغه سره زیاتې وشو دغه باقي ټول سره هم زیاتې دي چې څوک د 15 چانسونو د پاره څوک د سلورو د پاره استلې شوې دي چې هغه تم ریلیف ملاو شي بیا د دې وخت کې اخیری پښتون حکومت تاسو څنګه غنی د چې کم سواد کې هم د زده کوونکو چې دغه په احتجاج دي دغه شند کې په هر ډیویژن کې چې خلک چې دغه په احتجاج دي خپل خپل بوډو نو چې د خفه دي چې یار موږ ته زموږ حق چې دغه صحیح نه ملاو شي نو آیا تاسو څنګه غنی چې واقعي هم دغه شند کې چې حق به دي ته صحیح نه ملاو شي کنه په دې کې هم د ورسره پورې چې موږ ته سونه ثبوتونه راغلي دي سونه مواد موږ ته راغلي دي نو دغه به بنیاد خو مونږ دا خبره شو چې یاره که دا امتحان صرف ملکن بورډ کې نه په ټولو صوبه کې شوی دی نو لکه دا په صحیح طریقې سره دا امتحان نه دی کنډکټ شوی ځکه چې د هر حال نه تاسو به اورېدلی چې یاره پیپر یې موټ شوی دی هر حال کې چې کوم دی ماشومانو سره موبایل یې ورسره دي د نقلونو مواد هم ورسره دي ټولو خلکو نقلونه کړ نو اول خو دا خبره چې دا امتحان چې دی نو دا په ټیک طریقې سره نه دی شوی د هغې نه پس سونه چیکن شوی دی نو چیکن هم لکه په داسې طریقې سره نه دی شوی چې مونږ خو ډېر خبرې داسې پروپیګنډې مورو چې یاره مطلب چکې شتي دا یا مونږ چې کوم نو کټ گزار کړی دا څوک دا کټ نه دا خبرې ټولې په خپل زیبانی خو په دې کې هیڅ لکه دو رائے نشته چې پیپرو کې مارکینګ کله شوی دی نو لکه دا په ټیک طریقې سره نه دی شوی دا ممکن نه ده چې یاره یو سړی دې 100% نمبر پیپر کړی کاما فل سټاپ خو بچا پرې خو دی کنه نو دا غي خوم یو نمبر د چانه کټ کیږي کنه نو زه نه پوهېږم چې یاره په کم بنیاد باندې دې خلکو له دوی دونه نمبرې ورکړي بلکې زه خو به دا وایم چې یاره دا امتحان کله کنډکټ کېدو نو یو بل سټوري ما په هغې کې کړې وه چې دوی چې کم دا سمارټ سلیبس جوړولو په هغې کې روغ روغ سبجیکټ پرېښودې وو د سره لکه زه به تاته وایم چې پښتو هغې پرېښودې وه چې د پښتو د سره سمارټ سلیبس نه عربی هغې پرېښودې وه د عربۍ دپاره د سره سمارټ سلیبس نه دی جوړ شوی نو دا خو هم ظلم دی که نه چې د بایولوژي والا دپاره سمارټ سلیبس جوړ شوی دی او پښتو والا دپاره نه دی جوړ شوی په کار خو دا وه چې یاره څونه ماشومان دي ټولو ته یو شان اپرچونیټیز ملاو شوی وی یو شان موقع د امتحان ورکولو ملاو شوی وی بیا به دا د مقابلې امتحان وو
افغانی صاحب تاسو چې څنګه وایئ پاک وخت کې دړکی ملاو شوي، آیا اوس ځان محفوظ ګڼئ؟ اوس په کیسه دړکی ملاویږي که نه؟ که نه فرض کوس دا ویډیو به هم راځي نه، پس به بیا نور څه خو به تنګی نه یا غلي کوي چپ کول خو به نه غواړي تاسو؟ داسې ده چې دا خو د خلکو کوششونه کېدای شي چې یاره هغه مونږ له دمکیانې راکړي، هغه مونږ په څه طریقو سره چې کوم دی نو مونږ له مونږ ویری، خو چونکه د دې فیلډ سره زمونږ دا عمر دی، دا زمونږ شعبه ده، دا زمونږ پیشه ده، دې سیزون سره مونږ عادت یو، دې سیزون نه مونږ مخکې یریدلی یو او نور باندې نه رویږي چې سکیږي بس کیږي. ډیره مننه. دا او شاه فیصل افغانی چې دا د ملکن ډیویژن یو ډیر ښه جرنالیسټ او تحقیقاتي رپورټر دی، دی هم دغه ویلي چې څومره دړکی او چې څومره دمکیانی، نو موږ به ان شاء الله په هر اگزام او په هر ځای کې باندې هم دغه شی خپل نظر ساتو. تر دې دمه خپل کوربه مراد علی خان اجازه ورکړې ده. الله پامن.